احکام عملیه هم بعض هغه احکام دي چې د هغه تعلق د عقیدې سره دی، اصلیه هم ورته وي، اعتقادیه هم ورته وي. بیا وایي کم علم چې متعلق دی د کیفیت العمل سره هغې ته علم الشریعت هم وایي، علم الاحکام هم ورته وایي. او کم علم چې متعلق دی د عقیدې سره هغې ته علم التوحید هم وایي، علم الصفات هم ورته وایي. علم التوحید و صفات ورته وایي. هلکه په مسله پوه شئ؟ اعلم پوه شه ان الاحکام الشرعیه، احکام شرعیه یعنی هغه احکام چې ماخوذ د شرع نه دي. منها بعض د احکام شرعیونا ما هغه دي يتعلق بکیفیت العمل چې متعلق دي د عمل د کیفیت سره، وتسمى فرعیه وعملیه. دغه احکام نومول کېږي په احکام فرعیه سره هم په احکام عملیه سره هم. احکام فرعیه ورته ځکه وایي چې فرعیه منسوب دی فرع ته، فرع شاخ ته وایي. احکام فرعیه ته فرعیه ځکه وایي دا شاخونه دي. تاسو به پوه شئ دا څه دي؟ شاخونه دي او د دې بنیاد عقیده ده. صحیح شو؟ شاخونه چې لرې شي نو بنیاد تنه د ونې نه خرابي، او تنه چې لرې شي نو شاخونه خرابي. ځکه دې د فرعیه وایي. عملیه ورته ولې وایي؟ ځکه تعلق د عمل سره دی، تعلق د زړه سره نه دی، د عمل سره تعلق. وکه منځ وکړه، روژه ونیسه، زکات ورکړه، دا خو عمل دي، دې عقیدې سره څه کړه. ومنها بعض د احکام شرعیونا ما هغه دي يتعلق بالاعتقاد چې تعلق د عقیدې سره، وتسمى اصلیه و اعتقادیه. دې ته اصلیه هم وایي، اصلیه منسوب اصل ته، اصل بنیاد او عقیده بنیاد. او اعتقادیه ورته ځکه وایي چې تعلق د عقیدې سره دی، تعلق د عمل سره نه دی. والعلم المتعلق بالاولى هغه علم چې متعلق دی د هغه احکام سره چې هغه متعلق دي د کیفیت د عمل سره، هغه ته علم الشرائع والاحکام وایي. وجه د تسمیې څخه علم الشرائع ورته ولې وایي؟ لما د دې وجه نه ورته علم الشرائع وایي انها لا تستفاد الا من جهه الشرع. دا نه حاصلېږي مګر د طرفه د شرع نه، دا په عقل نه دي، دا د شرع نه حاصل. احکام علم الاحکام ورته ولې وایي؟ ولا يسبق الفهم عند اطلاق الاحکام الا الیها. او فهم سبقت نه کوي په وخت د اطلاق د احکامو کې الا الیها مګر دی. یلکه احکام چې مطلق ذکر شي ستا فهم نه وړاندې کېږي مګر دغې ته. کومو ته؟ احکام شرعیه او احکام فرعیه. احکام چې مطلق ذکر شي نو ستا فهم څه وایي چې دې نه کوم احکام مراد دي؟ احکام فرعیه شرعیه. لکه په پوه شئ عملیه. وبالثانیه او علم هغه چې متعلق دی د ثانی سره، یعنی د اعتقاد سره، علم التوحید و صفات. دې ته علم التوحید و صفات وایي. ولې ورته علم التوحید و صفات وایي؟ لما د دې وجې نه چې ان ذلک یقینا دا توحید او صفات اشهر مباحثی و اشرف مقاصدی، دا مشهور بحثونو د علم نه دی او د معزز مقاصد د علم نه دی. نو تسمیه د کل شو په اسم د جز سره، ځکه توحید او صفات خو اجزا دي.
دلته به تاسو یو اعتراض وارد شي چې هغلته یې ویلې په اول سره منها ما يتعلق بکیفیت العمل. بعضې د دې احکامو نه هغه دي چې هغه متعلق دي د کیفیت د عمل سره. معترض به وایي دا شرح قاعد هم د عقایدو کتاب دی او شرح مواقف هم د عقیدې کتاب دی. په شرح مواقف کې داسې ویل شوي دي منها ما يتعلق بالعمل او دلته وایي منها ما يتعلق بکیفیت العمل. دا کیفیت ټکی دلته ولې زیات شي؟ تاسو به جواب وکړئ چې موږ خو بچارت نه کوو چې هغه غلطي کړې ده او ده ښه کړي، خو دومره به ووایو چې د ده د عبارت اولا هم دی، اعلا هم دی او انصف هم دی. ولې؟ ځکه په علم الشرایع والاحکام کې یعنی په علم فقه کې خو د عمل نه بحث نه کېږي، د کیفیت د عمل نه بحث کېږي چې دا عمل فرض دی که واجب دی که سنت دی که مستحب دی که حرام دی که مکروه دی، دې ته کیفیت عمل وایي. د عمل نه بحث نه کېږي بلکې د کیفیت عمل نه بحث کېږي. نو ځکه دا کیفیت ټکی دی. هلکه بالکل وقد كانت الاوائل دا دغه د اعتراض ده. خلاصه د اعتراض دا ده چې علم التوحید والصفات یا هغه علم چې متعلق دی د عقیدې سره دا مردود دی. ته خو صفت کې معترض وي دا مردود دی. ولې؟ لأنه بدعة، ځکه دا بدعت دی. وكل بدعة مردود فهذا العلم مردود. دلیل د صغرا سره چې دا بدعت دی. هلکه به پوه شئ بدعت ځکه دی وقد كانت الاوائل من الصحابه، دا دلیل د صغرا دی چې صحابه او تابعین دا نه پیژنده او نه په هغه وخت کې دا علمونو ځکه بدعت او هر بدعت مردود دی. ځکه عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. چا چې دین کې نوې خبره پیدا کړه چې د دین حصہ نه وي نو دا مردوده ده. هلکه پرې پوه شئ ځکه پخوانو خلکو نه دي کړي نو ځکه بدعت څه دی. جواب کوي خلاصه د جواب دا ده چې یو تدوین د علم دی او یو د علم مسائل. د صحابه په وخت کې د علم دا ټولې مسلې موجودې وي، د عقیدې ټولې مسلې موجودې وي. البته علم الکلام نو مدون شوی، نو جوړ شوی. ولې؟ ځکه د صحابه او عقیدې صفا وي، زړونه پاک کړو نو کتاب جوړېدو ته د علم تدوین د ضرورت نه و. څه مسله به راغله نو نبي علیه السلام ته به یې رجوع وکړو. کشرانو صحابو ته به څه مسله پېښه شوه مشرانو صحابو ته به یې رجوع وکړو. نو څه ضرورت و نه. تاسې به پوه شئ تر دې پورې چې فتنې ډېرې شي د دین په ائمو بغاوتونه وشو نو بیا چې کوم دی څه چل وشو بیا تدوین د علم وشو. هلکه به پوه شئ وقد كانت الاوائل فتخیص رو پخوانی خلق من الصحابه والتابعین د صحابه او د تابعین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین رضامندی د الله تعالی دی په دې ټولي لصفای عقائدهم د وجه د صفاوالی د عقیدو د هغوینا ببرکت صحبت النبی صلی الله علیه وسلم په برکت د صحبت د نبی علیہ السلام وقرب العهد بزمانی او د وجه د نزدېکت د زمانه بزمانی د نبی علیہ السلام زمانه سره ولقلت الوقائع او د دې د وجه نه چې واقعي حادثې زیاتې کمې وي والاختلافات کم بل وتمکنهم د دوی طاقت من المراجعه چې په مسلو کې رجوع کې ثقات ته معتمد خلق ته یلکه الاوائل اسم د کانت مستغنین خبر ده اندسي بشي وقد كانت الاوائل مستغنین اولنی خلق بے پروا
ان تدوین العلمین دا را جمع کېدلو د دواړو علمونو نه چې علم فقه او علم کلام دی وترتیبهما او دوی مستغنی و د مرتب کولو د دې دواړو علمونو نه ابوابا و فصولا بابونه بابونه او فصلونه فصلونه وتقریر مقاصدهما او دوی مستغنی و د دې نه چې بیان کې مقاصد د دې دواړو علومو فروعا و اصولا د جهت د فروع او د جهت د اصولونو الى ان حدثت الفتن تر دې پورې چې فتنې پیدا شي بین المسلمین د مسلمانانو په منځ کې د بدعتیانو دغه مذاهب پیدا شو لکه معتزله راغل خوارج راغل نور ډلې ټپلې پیدا شو والبغي على ائمه الدين او بغاوتونه وشو د دین په مشران د دین په مشرانو ظلمونه شروع دا د امام محمد رحمه الله مسلې ته اشاره کوي د امام محمد زمانه کې د امام احمد ابن حنبل رحمه الله زمانه کې یو مسله پیدا شو چې قرآن مخلوق دی او که غیر مخلوق دی رسته دی کتاب کې راځي قرآن کلام الله دی او کلام دو قسمه دی یو ته کلام نفسی وي یو ته کلام لفظي وي الکه په پوښي کلام نفسی قائم بذات الله دی او قدیم دی او کلام لفظي چې کوم دی زمونږ تلفظ ته وي دا حادث دی الکه په پوښي نو د معتزله او مسلک دا و چې کلام الله قرآن چې کوم دی دا مخلوق دی او د اهل حق و مسلک دا و چې کلام الله غیر مخلوق دی قدیم دی صحیح نو د بادشاہ دربار او بس داسې چل وشو چې اهل بدعت او معتزله دی مولیانو حکومت کې ځانونه ډېر مخکې کړل بادشاہ ته ځانونه ډېر مخکې او بادشاہ په هغوی اعتماد کوو حق پرست عالمان ته به توجه نه ورکوله بادشاہ متاثره شو معتزله او هغه عقیده د دم شو د امام احمد ابن حنبل خو لوی سړی او لوی درس به او حلقه به د درس زیات او حدیث به خلکو ته ښوده دی ملیانو ورته ویل چې د مسلمانانو عالم د اهل سنت عالم احمد ابن حنبل بادشاہ ته ویل هغه خو ستا د عقیدې خلاف ځکه ته قرآن ته مخلوق وایې او هغه ورته غیر مخلوق وایي بادشاہ ته دې ملیانو شیطاني وکړه دې ته علما یې څو وایي درباري ملیان دربار راټینګ کي که نه او د هغې باطل ته حق وایي غلط یې ته ښه وایي تاسې پرې پوه شئ نو داسې چل وشو چې بادشاه ورپسې پولیس ورولېږل چې ورسئ رای ولایي لاسونه پرې وتړل او د زرګونه شاګردان د مین نه روان یې کړ لاره کې یو غل مخې له ورغی غل ورته وایي سل کره ته زه په غلا کې ګیر شوی امام احمد ابن حنبل ته وګوره چې خپې ونه پوهې سل کره ته په غلا کې ګیر شوی ما وهل ټکول مې خوړلي خو اقرار جرم مې نه دی کړی ما نه ده منلې چې ما غلا کړې ده ما ویل نه مې ده کړې دوی راباندې نه ده ثبوت کړی هسې نه چې تا یو څو ډبه ووهي امام احمد ابن حنبل ته وایي او ته د خپل موقف نه تیر شي تا پسې شاته لوی امت روان دی که ته بېلارې شو نو لوی امت به ټول بېلارې شي خو د چې ونه خوښېږي تاسې به پوه شئ که پې پوهېږي ګورې علماو دومره قربانۍ ورکړي دي په ځان یې هر څه برداشت کړي خو دې ته یې خیال کړی دی چې امت بېلارې نه شي پخوا یو بادشاه و هغه به په مولیانو د خنزیر غوښه خوړله که چا به ونه خوړله نو هغه یې نه سر قلم کو واچوي یو بزرګ عالم پاتې و هغه نه خوړله خلکو به د هغه پسې و
مولا چې یو کار وکړي خو بیا خو عوام کوي که نه وایي پلانکي مولوي صاحب دا کار کړی داسې ده که نه ده. جلسه به یې جوړه کړه ملایان به یې راوغوښته پر سټیج باندې به مولیان ناست وو او به د بیانونه به هم کېدل او د خنزیر غوښې نه به پلیټونه راډک شو دې مولیانو به خوړه. مولیانو به ویل چې ځکه خورو چې ورته نفس خطره ده که نه مرګ خطره ده نو خوړل یې ورته جایز و که نه الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. دې وخت خو کلمه د کفر هم جایز دي چې د مرګ نه ځان بچ کړي. هلکه خو عزیمت خو دا دی چې دې پرې پرېږده چې مړ شي دا رخصت دی. عزیمت او رخصت خو میلې دی که نه خو چې رشا شي کي که نو دا بزرګ عالم هم ناست دی. نو دې بزرګ عالم ته یو خادم وویلې په غوږ کې چې د ګډ غوښه مې هم سره کړې ده د خنزیر هم او پلیټونه خو زه راډه کوم او تا ته به د ګډ د غوښې نه راډه کړم. بادشاه به دا خیال راشي چې د خنزیر غوښه یې وخوړله او تا به د ګډ خوړلي چې پروا ونه کړي خنزیر نه دې بچ کوم مرګ نه به هم بچ شي د خنزیر نه به هم بچ شي. دې بزرګ عالم ورته چې والله کې دلته وخورم چې د ګډ غوښه یې ولې ځکه زه خو په پلیټ کې د ګډ غوښه خورم او دا لاندې خلک چې ناست دي دا مسلمانان دا خلک وایي چې ملا صاحب د خنزیر غوښه وخوړله او موږ یې هم خورو چې هغه وخوړل نو هغه نه خو موږ ډېر بزرګان نه یو که نه وایي بادشاه دې وژني وایي چې مړ یې کړم خو خیر دی که نه هېڅ خبره نشته هسې به مړ کېږم که بس غوښې نه ځان نه که بادشاه ورته وخوره که نه خورې ما وژنمه دي بس وایي مړ مې که ایسته شهید شهید یې که نو ټول خلک ولاندې ناست و که نه قرباني خو اثر راوړي قرباني خو بې ځایه نه وي که نه قربانۍ ډېر برکات دي. باندې یو قرباني ورکړه په ټولو خلکو بغاوت وکړه که نو بس را منډه کړه بادشاه رئیس ته بادشاهي ونیوله صحیح شوه حکومت ته لاړ که دې ملا خوړلې وې لکه به خوش یو به قرباني ورکوي نو نور به بیا کار کوي که نه تاسې پې پوه شئ. نو علماو ډېر قربانۍ ورکړي دي. امام احمد ابن حنبل یې روان کړه چلته بادشاه ته ورسو بادشاه دې ملایانو ته ویل تاسو ته تپوس وکړئ وایي د قرآن باره کې څه وایي. په دې وخت کې امام شافعي رحمه الله بیولی و او نوح ابن ابي مریم دا یو غټ عالم مدایم بیولی و. تاسو پې پوه شئ که نوح ابن ابي مریم په جیل کې شهید شي امام شافعي رحمه الله ته وایي ته د قرآن باره کې څه وایي هغه ورته تورات انجیل زبور قرآن دا ټول حدیث دي. توریه وکړه توریه پیژنئ دا ټول حدیث دي دا ټول معنا لاس یاد کړه چې دا ټولې ګوتې حدیث دي. هغه دا خیال چې دا کتابونه ښیي چې حدیث دي وایي تورات انجیل زبور قرآن دا ټول حدیث دي بس هغه هم بچ دته ته څه وایي دا ورته القرآن کلام الله غیر مخلوق خپله دعوی چې کوم دی علی الاعلان ویل. بادشاه ډېر غصه شو ملیان ورته وګوره موږ دلته نه ویلې چې دا ستا مخالفت کوي بس لاسونه یې پرې وتړل او کمیس یې ترې وویستو او زرګونه شاګردان یې ولاړ دي څه نشي کولی او جلاد ته یې ویلې چې کوړې ورکړه په کوړو یې واهه پې پوه شئ که پې پوه نه شئ. اوله دوری چې ورکړه نو ده ویلې بسم الله دویمه دوری چې ورکړه ده ویلې الحمدلله درېیمه دوری چې ورکړه ده ویلې انا لله و انا الیه راجعون او څلورمه دوری چې ورکړه ده ویلې القرآن کلام الله غیر مخلوق. نو په دا وهل دومره زرک کې و چې پتو غاښې وشلېده او د ده لاسونه تړلي وو نو ځان رانږدې کولی خو یې نه شه که نه نو ده ویل خدایه دا وهل خو خیر ده هېڅ خبره نه ده دین دپاره خو چې عورت مې ښکاره نه شي. سر یې اسمان طرف ته ونیو څه دعا یې وکړه الله تعالی د ده هغه عورت محفوظ که کلک شه دا دغه چې کوم وده یې کلکه شوه که نه عورت یې ښکاره نه شي. بیا بېهوشه شو بیا جیل له ویوړه بېهوشۍ کې او دا بادشاهان چې د مولیانو ازار یې چې ووهي نو هغه بیا نه راټینګېږي. د دې مولیانو ازار وواهه بادشاه ختم شه مړ شه دا بادشاه. بل بادشاه راغی هغه سم د سړي زوی و هغه دا مولیان راجمع کړل وایي تاسې مناظره وکړئ که چې څوک په حق دي دا هم څه لانجې جوړې کړي دي دا معتزله دي او دا پلان کې
بس ایسته مناظره وشوله که نه بس هغه پوه شي چې اهل سنت صحیح دي بس معتزلو باندې پابندیانې ولګولې امام احمد ابن حنبل ډېر په عزت راویسته د جیل او ورته ویې ویل چې څه غواړې هغه وایي هېڅ هم نه غواړم ما خپل جومات کې چې درس کوم بس هر څه دې ستا شیونه زما نه دي په کار بس چې ما په جومات کې طالبان راځي او درس کوم تاسو پرې پوه شئ سبق وروسته بیا امام احمد ابن حنبل وفات تاسو پرې پوه شئ لکونه خلکو د ده جنازه کې شرکت وکړ اتل زره غیر مسلم د ده د جنازې په لیدلو مسلمانان شو چې د ده جنازه یې ولیدله چې دا څومره اوږده جنازه ده تاسو پرې پوه شئ بیا دفن شو او دا استاد صاحب نه مې اورېدلي رحمه الله هغه ویلې 209 کال وروسته د ده قبر ته اوبه ورغلې وي او د ده قبر یې 209 کال بعد چې راویسته د ده قبر تر و تازه و د قبر کې تر و تازه و بیا یې دفن که بل ځای کې او زمونږ ایمان دی او دا عقیده ده چې اوسه پورې به انشاءالله تر و تازه صحیح شو که بیا د شاګردانو تپوس که تاسو ویلې چې سر د اسمان لکه او ستا پرده خدای وساتله که نه ده ورته ما دا دعا وکړه که نه یا ودود یا ودود یا ذا العرش المجید یا فعالا لما یرید اسألك بعزتك الذي لا ترام وبملكك الذي لا يضام ان كنت على الصواب فلا تهتكني خدای ځکه په حق یم ما مه شرمې رسوا کې مې منو د رسوایۍ نه خدای بچ کړم والبغي على ائمه الدین کې دې خبره ته اشاره ده بغاوتونه زیات شي ظلمونه زیات شي د دین په عالمانو د دین په مشرانو وظهر اختلاف الاراء ښکاره شو اختلاف د رایو والمیل الى البدع والاهواء میلان راغی بدعتونو ته خواهشاتو ته خلک بدعاتو پسې لاړل وکثرت الفتاوی والواقعات فتوی ډېرې شوې حوادث زیات شو والرجوع الى العلماء رجوع د خلکو عالمانو ته زیاته شوه په مهمات په مهمو مسلو کې فاشتغلوا نو دا علما مشغول شو بالنظر په نظر والاستدلال په استدلال نظر ترتب د امور معلومه او تلیتعدى بها الى مجهولین او استدلال طلب د دلیل او اجتهاد ته په اجتهاد مشغول شو استنباط و مسائل راوستلو وتمهید القواعد او په دې مصروف شول چې قواعد برابر کی والاصول او اصلونه برابر کی او ترتیب د ابواب ته ورکی او فصلونو ته او تکثیر د مسائلو کی بادلتها سره د دلایل او ایراد الشبهه او وارد کی اعتراضات باجوبتها سره د جوابونو نه وتعیین الاوضاع والاصطلاحات اوضاع متعین شي دا لفظ د دې لپاره وضع شوی دی او تعیین او اصطلاحات متعین کی دا اصطلاح د علم کلام د علم فقه دا اصطلاح د اصطلاحات زیاتی وتبیین المذاهب والاختلافات او بیان د مذاهبو کې او د اختلافات دي کې د پلان کې دا راځي د پلان کې اختلافات وسم دیونو ما هغه علم یفید معرفت الاحکام العملیه چې مفیدی په پیژندلو د احکام عملیه او کې احکام عملیه به پیژندل کیږي ان ادلته تفصیلیه د ادله تفصیلیه او ادله تفصیلیه درې دي قران سنت او اجماع قیاس کوم دی دا خو د درې وانه نه ماخوذ دی بل فقه دې ته فقه وایي او معرفت د احوال د ادله او اجمالا چې د ادله او احکام ته توخی اجمالا په افاده الاحکام چې فائدہ کی دا احکام دې ته دایونه مو په اصول فقه سره ومعرفت العقائد او پیژندل د عقائد عن ادله التفصیلیه د ادله تفصیلیه او نبی کلام کلام عقیدت د قران نو پیژنې د سنت نه او پیژنې د اجماع نه او پیژنې دې ته کلام ویل ولې ومعرفت العقائد پیژندل د عقائد عن ادلتها د ادله د دې عقائد نه کوم ادله او التفصیلیه چې تفصیلیه دي د ادله تفصیلیه او چې د عقائد په پیژنې دې ته سنم کې خو د بل کلام کلام سره او ادله دغه چې کوم د احوال د ادله او چې ته پیژنې په باندې د احکام کې د اصولي په قویه دي او احکام عملیه چې ته د ادله تفصیلیه او نه پیژنې ته فقه ویل دي لکه په پوښتنه کدی کلام ته کلام وری وای
د دې اته وجوهات ذکر کړي دا به سبا بیا ووایو ها